وطن د ګران افغانستان دفاع ډاکټر سیم نجیب کولا د دغه مجاهد لیډرانو. آیا اتل قهرمان ډاکټر نجیب وو که دغه مجاهدو لیډران؟ آیا ډاکټر سیم نجیب دا آیسای شهید کړی وو که دا طالبانو شهید کړی وو؟ په دې زما خبرې دي. زه دا خبرې خپلو ځوانانو ته کوم، خپلو بچیانو، خپلو ورونو ته، چې ستاسې سر خلاص شي چې څه ما لیدلي، څه ما کتلي، څه ما په دې خپل ژوند کې لیدلي دي د ډاکټر سیم نجیب حکومت او همداسې د مجاهدینو. غواړم چې تاسې سره شیر کړم او تاسې د حقیقتونو نه خبر کړم. ګورئ، د بده مرغه موږ او تاسې یو داسې خلکو سره مخ یو که دلته ته د ډاکټر سیم نجیب ښه شی نه ستایې، وطن پرستي ستایې، دلته په تا ټاپه لګېږي ورته کم ونه سي. که دلته ته د شوي جمهوریت د اشرف غني صاحب حکومت ښه شی نه ستایې، په تا ټاپه د امریکایانو د غلام لګي. که دلته د اوسني نظام د طالبانو چې دی د دې ښه کارونه ستایې، لکه ملا یعقوب غونده کې خلک ستایې، تا ته ونه ټاپه لګېږي ورته د پنجاب غلام یې. خو ځوانانو د یو شي پروا هم نه ساتئ، ستاسې اولیت به دا وي چې وطن دوست، وطن پرست، چې هر یو نظام والا چې په هر نظام کې تاسې به هغه سپورټ کوئ. افغانان ورونو، زه تاسې ته یو څو مثالونه وړاندې کوم. زما بچیانو، دا ځوانانو ته دا میسج دی، اصلي دفاع د افغانستان چې کوله هغه ډاکټر سیم نجیب وو، د هغې ملي اردو وه، هغه د خپلې خاورې نه دفاع کوله. ګورئ ځوانانو، غټ غټ مثالونه یې درته ویم. اول تاسې دا وګورئ چې د ډاکټر سیم نجیب کورونه او ژوند زندګي وګورئ، او د دې مجاهد لیډران وګورئ، دا د سی آی او د آیس آی د مزدورانو، او د ډاکټر سیم نجیب بچیانو وګورئ، د هغې ژوند زندګي وګورئ چې هغه انډیا ته لاړ، او د دغه مجاهد په نوم باندې لیډرانو او د دغه قمندانانو بچي تاسې وکتل چې ټول خارج ته او ټول په خارج پاسپورټونه اخیستي وو، د مخکې نه اخیستي وو په 1950 کې. او بیا د ډاکټر سیم نجیب قبر هم وګورئ، او بیا د دې مجاهدانو قبرونه هم وګورئ چې دا د پیروانانو ځانه جوړ کړي بنګلې او محلونه یې په خپلو قبرونو باندې جوړ کړي. نو تاسې ته به واضحه معلومه شي چې اتل قهرمان چې هغه ډاکټر سیم نجیب د وطن اصلي بچی و. افغانانو ورونو، کله چې په 1980 کې په 1988 کې د انګلیسي په حساب باندې دغه مجاهد لیډران، دغه قمندانان، دغه جنگ سالاران راله د پنجاب نه پنجابیان راوسته او سمرخیلو ته او په جلال آباد باندې حمله وکړه. د پنجاب پوځ وسره ډېر ازي ورسان وتی د افغانستان نه، او دلته راله په جلال آباد باندې روزانه 10,000 میزایل دغه مجاهدینو او دغه لیډران شه مهربانه په جلال آباد ورشیندل او ورخوشي کول، چې په زمونږ ساسي بی ګناه خويند میندې ماشومان هم شهیدان کېده. تا خدای دا جهاد دی، تا خدای تاسې د وطن دفاع کوله که د وطن دفاع ډاکټر سیم نجیب کوله، چې همدغه شان د غاښ ماتوونکی جواب په 1980 کې دغه مجاهدینو دا د آی اس آی او د سی آی جنټانو ته ورکو، او سیم ربانه پنجابی شاته په تګ باندې مجبوره کړو. دا د نجیب، ډاکټر سیم نجیب اتلولي قهرمانی او د وطن دفاع هغه وه، ځکه دې پنجابیان نه وسه چې ویډیوګانو کې تاسې وګورئ، د ډاکټر سیم نجیب په هره ویډیو کې تاسې وګورئ، تاسې به دا خبرې مخې ته راځي. او دا زم چې څه ناسمې زده کړې دي، تاسې یقین وکړئ چې زما ما د ډاکټر سیم نجیب نه زده کړي دي، رښتینکې خبرې مې د هغه نه زده کړي، یقین وکړئ د هغه لاره مې څه ناسه تعقیب کړې ده. نو تاسې هم د ډاکټر سیم نجیب لاره انتخاب کړئ، ځکه هغه وطن پرستي، وطن دوستي وه. ای افغانان ورونو، دی وای چې موږ جهاد کړی دی، زه د دینه پوښتنه کوم د دغه جهادي لیډران نه، د دغه فرعونانو نه، چې تاسې په اویا زره کابلیان ماشومان زنانم په کابل کې شهیدان کړم د جهاد په نوم باندې. دا ساسي څنګه جهاد دی چې د شهید داود خان په خلاف هم کېدو چې نه امریکایانو او روسانو په دې وطن کې؟ مګر بیا چې دا ته کالم دلته جنگ وکړو، جهاد رنګ مول ورکړو، عام ونه سم استعمال کړو. تاسې ماته د دې لیډرانو بچیانو ښایي چې غریبانان دي، یا د دې قمندانانو بچیان تاسې ماته وښایي چې غریبان دي. دا څنګه جهاد چې تې سرمایداره کړو، تا په میلیونو ها روپۍ پیدا کړي او ستا بچیانو هاي تعلیمونه وکړو او زمونږ غریب ولس یې ووژلو د جهاد په نوم باندې؟ بیا په 1988 کې چې روسان ووته، بیا دې چې شي جهاد کوو په افغانستان کې؟ بیا دې ولې وطن ورانو؟ جهاد خو ختم شو، روسان خو ووته، خو جهاد نه دروغ کنه. او یا یو افغانان ورونو، تاسې یقین وکړئ چې د جهاد په ټیم کې چې دی وته جهاد، دې وته ځکه نه ویم چې دا فساد و، دا میډم امریکن او میډم پاکستاني جنگ و، جهاد و. تاسې یقین وکړئ چې د جنگ په دغه وخت کې چې دی د افغانستان سره جنگ کوو، د روسانو سره، خپلو منځونو کې به د قمندانانو نښتو، د یو تنظیم به د بل تنظیم سره نښتو، یو بل به سره وجل، هغه جهاد و. بیا چې دوه نوي کې دي حکومت ونیو او د آی اس آی او د سی آی په اوږو باندې رالی کابل ته، بیا دې ولې جنګ کوئ یو بل سره؟ ولې څوارلس حکومت په کابل کې جوړ کړي وو؟ آیا هغه جهاد و؟ بیا هم د طالبانو سره ولې مسلح جنګ کوو؟ آیا هغه جهاد و؟ خو دا خو ټول فساد و کنه، دا ټول دروغ و. افغانان ورونو، د ډاکټر سیم نجیب هر یو ویډیو چې تاسې واړوئ هغه به رښتیا خبرې، مګر د دغه لیډرانو، دا د آی اس آی د نوکرانو، د سی آی د بادارانو او د نوکرانو دغه ویډیوګانې چې تاسې راواړوئ، ټول پکې د افغانستان د ورانۍ د بربادۍ خبرې دي. افغانان ورونو، ډاکټر سیم نجیب طالبانو نه دی شهید کړی، دروغ وای. ما په ثبوت را سوالی دلته څو ویډیوګانې مې کړي، ډاکټر سیم نجیب، حمید ګل او نصرالله بابر په کابل کې شهید کو. افغانان ورونو،
کله ته ماته سیو ډوم خو دلیلہ چې یو طالب چارواکی وای په دریجه باندې دا چې ما ډاکټر رجیب نه کوشتم وای مونږ نه دی وجه طالبان نه کوشتا خو دغه چې ډاکټر سیم نه چې وطن پرست سره او هغه دام په خپل انټرویو کې وای چې تاسو ورشي د طالبانو د هغه وخت وینا یا دغه وګوري نیوز وګوري چې طالبان وای چې مونږ نه دی وجه او زه ته قسم خو چې ما یو مرګړی د نورستان وای دولان می دو هغه قسم خوړو وای چې کله ډاکټر سیم نجیب راوړو الته په میدان کې واچو د ورور چې شویو دوه ساعته پس به طالبان رالو او به د بیدما پی دره ځوانان کو نو طالبانو ګوتې ملي ورسې دي ملا برجانم پاکستان ایسای شهید کو او دغه شان دي سه مهربانه ډاکټر سیم نجیبم چې دام ایسای او حمید ګل شهید کو نو دې دا هم غلطه ده بالکل پاکستان وجلې دې باندې څو خبرې کوي خو زه یو خبره کوم که په تاسو باندې خپل مشران ګراني تاسو به هیڅکله ډاکټر سیم نجیب ته سپکه ونه وي که په تاسو باندې خپل مشران ګراني تاسو به هیڅکله اشرف غني سیم ته سپکه ونه وي که په تاسو باندې خپل مشران ګراني تاسو به هیڅکله طالبانو مشرانو ته بدره دی ونه وي اسلام به زمونږ باندې زمونږ خپل دی وي مګر چې څوکم په ډاکټر سیم نجیب د کمونستي او په پخواني حکومت باندې دا ټاپې لګي دې د خپل ګریوان ته وګوري چې د اسلام په نوم باندې دې څومره خلک وجلې دې څومره افغانستان تباه او برباد کړی دی دې د خپل ګریوان کې سوچ کی چې دا اوی ملکونه تا سره ولاړو او تا ته په ملیون هاو ډالر راتلو او ته چې کله د افغانستان وتیرې داود خان په وخت کې یو خړ په کول نیو او خیرن واسکټ دیو او هلته لاړې ایسای سی ای چې مهربانه درته مرسیدونه او رقم ګاډي او پیرونان یې دنه په پاکستان کې جوړ کړي وو چې د افغانستان به کوم پوه شخصیت درتلو هغه به ته هلته شهید وو په پاکستان کې د ایسای په خوښه باندې نو اصلي دفاع چې وه د افغانستان هغه د اصلي جنګ چې د دفاع جنګ یې کوو هغه ډاکټر سیم نجیب وو چ وطن بچ کو او دا وطن ژغورلو چې او دی د افغانستان دورانه جنگ کو د اسلام په خلاف باندې جنگ کو دغه مجاهدینو چې هم کاته چې چې تاسو وګورئ چې کابل وران کو زموږ ملي اردو د مې د یوړه نو دا اتل قهرمان چو ډاکټر سیم نجیب او د وطن دی په هغه ملي اردو دغه وخت او هغه کوله چې هغه په ثبوت باندې سره پراتري افغانان لرونو وطن پرست خلکو پسې دی وطن دوست خلکو پسې دی هغه هر څوک وي تاسو باید داغې لاره تعقیب کړئ او د ډاکټر سیم نجیب نن اړ یو خبره د کاني کرخه ده او د ډاکټر سیم نجیب دا چاپ خیلی چې دا به زمونږ د زړونو نه باسي د ځوانانو زړونو نه دا هېڅکله دا سوچ مه کوئ دا فکر مه کوئ ځکه د هغې یو خبره چې ده د کاڼي کرخه ده او دا پیرونان دا د ایسای جاسوسان د سی ای جاسوسان چې دي د امریکې او د اروپ جنګو په منځ کې زمونږ عام افغانان وروڼه شهیدان کړل زمونږ عام مجاهدین یا عام خلکو ته زمونږ سلام دی خو هغې وغولول جهاد پل ورانولي جهاد مکتب ورانولي جهاد سړک ورانولي جهاد بې ګناه افغانان په کابل کې وجلې د قدرت په سر باندې دې ته کړه جهاد وې بدا دې د جهاد نه هم دا فساد دی اوس هم چې تاسو سه مهربانه کینې د جهاد خبرې کوي دغه جهادونه نو دا تجارت او تاسو وکړه د افغانانو په سر نن تاسو بچین چې د کفارو پاسپورتونه لري او مینه نران دي او واشه د ډاکټر سیم نجیب بچین وګوره او اتل اتلی او بوتل بوتلی تاسو بوتلان وي او بوتلان اسی او قهرمان چې هغه ډاکټر سیم نجیب دغه معلوماتو خو خدای سپاره ډاکټر نجیب زنده مې ودونه نظر تن وضعیت افغانستان چطور دی هغه ډاکټر نجیب زنده مې بده او افغانستان ګل ګلزار بود ګل ګلزار